Constable Shamim! Constable Shamim! ما زخر على خرابي تخدي خبر تسجل في سجلك في بريوتي. ده سجل غيدي جوري كريدي. سالي بيزا من تقوم اكي كور تراغلم. مخلا سنزل تبع من فريدي. سوزا تا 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 فتا سجل ده محكمة افسران سنة سجل سنگ خبری بي. چترسو تزما ما تقتا نزما حکم بمني او خام خواب مني او فيو اواد فدا دي. ده بور دي ستانا ندا. टेंशन टेंशन उतरेगा ठंडे चीज उतरेगा तसा मामा तरते और हुक्म बदल मामा नहीं पताना किधर नलेंगे ताकि इधर कूर ना दिमाग ताना जुड़ा करेगा हाँ कूर ना मेरे मामा ताना जुड़ा करेगा ताना मेरे कूर ना जुड़ा करेगा अब फरीन शाह को पता चल जो अबू ना मुना क्या हूँ तब वर्दी चीज पहाड़ी करा مزما هر حکم به منی تا پوی شوی او کنان تا نزد تا تفوز کم چه تا مال روطه پخکری تا کنان نجی دیوتیا که جوز خفلت کرده ده نجوز تی لین تا ازلوم نبیا و چه روی چه داده زی لین تا ازل کم تی دخوی دو جی ولی پا صحیح تاری کنه که هم اصل کی جی خبر داده جی خبر تانه دا مالا خبر پورا کرده ندر را تو پتی موا Attention! Stand there, please! Jim, what do you think of the woman? What is the woman? Yes. If you don't have a lot of money, if you don't have a lot of money, then you don't have a lot of money. Jim, try to get a lot of money. Yes. Try to get a lot of money. Yes. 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 That's a loop for you, huh? Just too sure. Fatafat, my love, good agore. Zakaho, to the bombing some more than Utakti. Yasunu Kim Takatni City, Margata, Pate Paravaranate. Kalasiati, Kalakami Mundihan. دوری که سفر رو که خیر دی غکی را دوی پا مزه غنتی خلوه یکن دانو که تحل نوی مونگا با مجرم سنگا نیسو عجیبا مولی دی چی مولی شی کانا نو بیا خبریم نکی زازازا ما چی سیب خبر کما چال تا چا مولی کرده دی بی خیلی کنه یا می بو خورو یا پشری کمی گتون تیورو داسوی داسوی تی بو تیوی اون دل تاو کنه دل تا سنگو دا خدای نی بختا مره بای کم خوالارو سیبا واسوی سیدی سیبا والا چه مان آغا مری بطوامو والا داسوی ولی آغا مری گنکا پسو
خلق سم خلق سکے چوت مرم کن کبوت اللہ سواچولو ہاں سوگی ما شیبا بلانا بس غلط شمارا تخوانا دی پولیس کی چا بردی کری ہاں تیتا زان خیالم نشی تاتلی جب دن مریس سنگا ہوالو اس سے تیتا سو پر دا مرے دا گرفتارا کری نی کرن چی تانی تا را نچی یس سر اسی جب ما رجی مندی را کری لما وقت خراب دارو یا اللہ اس مزید آمڑے چرتے لٹو ماں تیتا خودی بیخو بس نیلے بیلے زمانے جی بولو پورے پنزوس کال دارے پکی ہوئی بیا نشتا دا وزی بس مدل تا بورتا کینو آو کنا کی بنو اتاو کینا آئی ایشتایا ہوئی جاگا دیا زوم دیا لاغو تاسو بیا سنگا لار غلطا کری دا جوڑایم کندم مشا زوی پا خیر آلی ستڑای مشی زادو ستڑای نیم بیا سنگا را غلیی بچه دا دی خواخ دی خپلا لور یاد شیوا کنا نو ما تا ویلی دولا والا زمان آخا بلا رشتی تاسو را غلی وی پورا یو آفتم تیره که نو دی لور دیدنمو نکو اوز بیار آخای ویزویا چی لور میرا یادشی نو لازم بنا؟ ویم لور دی نو یادی دا با تیاری لرا غلی ای تیاری لا ویم چی دلتم یوم می نتمو نبینم سی آقا دا آقا دا لور میلالا وی این داخل می مورو دا جی را غلی دی مورو دا جی ستری مشی وی من داسی کار بو کی چیزی دا چانا با لک سپیلنی و خوری آ سپیلنی با ورتلو که که سکا چی دا دوبای نرا غلی دی آ دیر مو دا پس را غلی دی با ایمان گوپیان نرا وری دی ویم دا گوپیان دی زان سرا سنبال که دا زما دا کورنو دا لنگر خانه جوڑا کری دا زی او رازی زی او رازی کوپیان بیرا پا مخکڑی زی زی کنو خودی را سکنا با ایک سونو که چالانوم دا سوی دا خو زما مورا پلار دی اپنین شنو دریگا ستنده تیز دا زوم دسته وی ها خوچی گورنو را اخلاص وی زما دا کورن سما سرای جوڑا کری دا ستانو سما خوری اپنین شنو دریگا کنی خودی رفتی لین تلی ازیر کم زیو کنا کفا ایک سونو کم چالان کم و ایمان چی گره ودی آوارا گرده کم چالانوم دا جی و موری تاسو فیل خال زی فورم زی نو چا تا دو چا تا لاشو زیادت لا چرتا لارچا ورچا آتا و چرتا لنگر باندی بس پلتا و تا دوارا وخی زی بس چی گوری گوپیان بیزان سر آفر مخل کری خوچی گوری گوپیان بیزان سر آفر مخل کری او دی گوپیان دفر پورا یو افتا بدل تا تیره کی تا دا نیکر آجی دی بیک لخزی تیزو خلاصی دی بیزا تاکو بچه ما وی یو پیالی دل شربت کچا تو سکلی ما بیا بطه دیو ویم خودی رستی کرانا وفم اسکی ورطای چیزی سی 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 کافی دا کافی تا سر زنگ بود کافی تا جیب کی با ما جیب کی جان جس جو ویم دی خوسما خانه خرابه کن دیوی میشه تنخاره نفو یو افتکی خوری او رتلو سرا راتلو سره مار به نن کلی چیز سره کوی او نن به را ده چرت پخوی ته وای زما دا کور د پولیس ته لنګر خانه ده مو سواله دا تمام مور پلارو
مانه پیجنی وبری پیجنم کنه خو تعالی شي خو راکی او کو ته تعالی شي در نکم نبیا نبیا چه بدل ده ګوتاړو روان کم لاس ما چوا تعالی شي والا اوس را لې کنه دې برا ګوره برا ګوره چې خانان تعالی شي لري نو لاندې سړې نه ګوري برا ګوره ویګاله وتی چټو غم ګورن کې څنګه زه چت برت نسکم کټانه ته مې بوزي دا شوکم دی پورا کا دا شوکو وزه خام خا پورا کو کوزه دې ته حیران یم چې ستاد استرګي اړو شرمېږي نه د پولیس لريان ته دونه ګټ پد مې شي اخر مخکیشه مخکیشه چې اټنشن اترې کار نو ماته دا وایا چې ته کانسټیبل یې پدماش یې ما خو یې سندې ویلې جی واورا کانسټیبل شمین زما کور کور دی سسرای نه دا چې ستا لیلا مجنون مور او پلار به هر وخت راخه دی سره دا ګوپیان پوی کار پوی کار کماز خو مې کار پری خو کنه ستا دا ماز خو مې کوفه کنسٹیبل شمیم ماسر جی کا فوجو ہو جائے گی نہ ہوا بڑا سب نہیں استاف نہ نچته لږې مې ترانسفر کا دا دا شمیم ترانسفر کا اوکي اوکي ها زه میټینګ لازم ما که زما د بارا سره میسج وکړم نو بیا ما خبر کړه اوکي زه تم تم آینده د فار خیر کوم دې ته زما د طاقت اته نه ځنې ښه خبر خبر ہوتا
موردی دا خدا دیدن لیوانی دیکو
Avi, cara,
څنګه ټیک ټاک ټیک ټاک خیر خو دې چرته لګي چې څه ته ورزم خو دې خو چې څه وي سر اون تاسو درتلم تاسو سري او ما دا وی چې ته با او لاس نا هغه مرزم هغه مجرم چې کومه دا هغه با روح ما کې څه پېژې مخې ستای وو دا دې هغه ادي مجرم د شیرو ته دمو کې په خلکو باندې دځم کوي ولاشت خلک یې مړک او دنه چا دا د تفوس نه کړی چې دومره خلک دي څنګه مړک او چرته هم خرڅېږي مې دا تفوس ولا نه کوم دا وړي نو لا لا ټول شپه را باندې بار نه کپا ولات کې تیر کړه ډیر مو علاوه او راته تور تور په جیب کې سوا چول چې دا چرستی دا غلط کار کړی بلړا دا خو دې هغه داروس سپی راوسته زخه دې بخیر وو خبر نه مچې څنګه چلې څنګه چلې کنه تا زما پرور د چرس الزام نه ګولو آتا پرون مال رپورٹ ولې نه راکړې کی من هیرو وای تا زړه خو مې وای چې دا پیتی ده نه کوزې کوم تا بي ګناه خلک نسی نو څه ولرو ما ولې دا کانسټیبل شمیم مخکې تمره بيزا تکې خو دا تا د پر اخري ورنګ دی یا چې کله مرزم راولي اول به ما نه راولي ټکا ټکا ټیک ده صاحب کاشته به چې ته ودا چې چلو کې چې وادات نه به مرزم راو پسې تو درې کاشته به ودا سره نور ودا هغه به چلو ته بوزي ټیک شو ټیک ورځه آیا لگا تم کو نظر خا اور نه وخت نه وخت پورې مګه ځای کو شو کنه آخر تزان ملا ته نه خورځي کی او څلټونه کې نه تا د افسرانو په کورسای دی د ناستي ضرورت څنګه کوم لا لا په خیره لا لا نه ته اتي سر ما دا ته ویل دا سر دې اتي مور دې خو ما یې خپل شي لالا مې دې ملزم خو اولاد کې نشته دا تا ته دا خو زما پیسه چوچو نه تا دا سیم رور راوسته و چې تا نه تا ته وښه خو هم په ګناه کې راوسته تا خو زه وځي تا راکې ته کو ته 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 کو کو ها دا سې برورو لا لا نه زما لا وځه وځه مته دا وایې اوس دې دا سې برورو اوس دې زما دار اوس ته ما زغور ته خرابې ما زغره د مکمل خرابې خو دې ته یو نوستا ورته نو ورته کنه وځه چې دې مو وکنه وځه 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 دا ته تاړو لا لا ما دې کله راځي وځه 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 زه فوګم زه په هر څه باندې فوګم دا ټول کار چې کوم ته دا ستاسو خور دی ته شمن دی خو خیر څه مې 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 فخصم دا بدل مزه ته شمن نه اخر ما یا ساتا دا خور په مخ کې دی یو دقیقم ګلپشان چرته روانه په پیمان باجی ډیوټه ته روانه ما څنګه لالا مې دې له په اسی چو سیف خو سندلو سو دا هر ستا کړو او پیمان چې ما ته پته و چې دا دې اسی چو سیف ورور دې ځکه مې دې چرسو په کیس کې گرفتار کو او ما وی چې لالا به مې اسی چو سیف ته وای چې دا ملزم ما نیولې دې او ما غو ملامت شو پم تا دې خو کو چې لګه پته ورته ولګي خوالتار څه شو چې ټول کوري په سر راغستې دي یره دې سخت ته تنگ شوې ما ته غم مکوا کله دې تنگې ته ما ته وایې اون دې غسې سنه سه کیس بوله ګورم او په اسی چو سه بیس پکو ما لم ډيري ګوتي راز خسې ټیک شو ګل پشانه زه کور ته ورسم خسې نه چرته په ډاډه لاله دې را باندې شي بیا برا ته کور کې خبرې کوي چې تاسو دوړ ما ته سلا کړې ده او دادې مخوي زم زم د مخې شولډر ګلونه
Nu, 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 nu
شپارس کال ہو سلے کی پٹا خوا پتا مختکم تی نشی پویو لے زخری پویو لے چکرا تاوری واجے تا دوارو مرونو تاو کرو جی اوارا گردائی تاو کرو اوارا گردائی دا زما خاون دی وزی خزی اینانی آو نو چی خزا او خاون یہ نو کور کی نہیں کرو بار والی کرتا ہی را کرتا ہی اللور لگے گو پیان دوری دی کنو وی وای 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 چیتا دی گو پینو مواری کنا نایم پا ما مانی چی کم دی اور اور پلشی اوش خوزی نفرینو دا ایک سو نو پر چبا در منس خام مخا کت کو مران دی چاہتا باتی مخان دا دا والی آقا ورتی چیس تا با یوم مسکاوانی با ما چوپیانی آخستی مران دی چی دی لوبو نه دی قربان شم ما وی چا تر امانه شتا ما شي شکایت تا یا وای واه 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 مړی دا خندا خودی لګ د سړی توپ کا دا شي یو خندل لګ کوزه چی ولټا کی او بوتی تویږي پک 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 نو ته دا تر خندا چلو خیا کنا وای پک پل خو دا شي خندل لګ د چک په خیته کی دا دوی بس دا خندا مندا فریزا کنا دا راته وای چې ته دا چالوري د پلار خو ما ته پته ده چې د پلار لولي خو د پلار نوم دی څه غوندل غوندل د داجي دی څه نوم دی بوتل یا دا دا څه په لیونۍ باندې مې وړه بېلو دي د جن وړه ښه ده د دې داړو د وږي ما داسې څوک رښتنې راکوي معلومات به یې وکړمه چې څوک ده او د کوم ځای ده چی بیا مور و پلار بر باشت رو دا خندان دی مور زر شا زوست کور تازه خزه در پشه ما چی کور دی بینه ما لازا دانه بلا بودا او بودای دوارا پا یو پارکی مخامخ یو بل تناستو اخپلو کی اشاره بازی کولا یعنی د عوامو د توجه مرکزو نو عوامو چی دا اولی دو چی دلتا دی اشاره بازی که یو داخو فحاشی خورایی نو ایک دم حوالدار بڑاڑا خبر کو نو بڑاڑا ایک دم چاپا والا اور رنگ ہاتھوں دوڑا گرفتار کو نو زو یعنی حوالدار بڑاڑا زیر دفعہ 109 تعزیزات پاکستان یعنی پا آوار گرده کی چالانو یا لگا سوک دینے والی دی ہاں سر جی سریانو یا ورطا اشارہ بازی کو رہا آخی کی میں گرفتار رکھا دا جوڑا جی اور بس 109 کے آوار گرده کی پی پرچہ کٹ کر دیا ملی تا کہ شرم شتا جی تا دا شرم ندرزی چې تا خپل سخر او خواخې دلته تانی ته راوستی دي دا خو ښه وه چې کانسټیبل شمیم ما ته ټول حال وویلو کانسټیبل شمیم د دوی په نازیفه حرکاتو کې برابر شریکه ده ګوپیان دي ودوی دي ګوپیان دي ودوی دي هغې له م سه لارګورم د ګرفتاره جوړ ویلي صاحب دا ګوپیان په ورور او ورو کې زاړه شو مونږ دواړه یې په ګوپیانو کې نیولي یو
تاسو ځای خو اوس خو ناوخته دی کور ته رسېدی شي که نه نو خدای شته خان زه خو نه ځم خو به دا ښځه مې وایي ویلوی مې یادېږي ډېره مې یادېږي ګوپیان هم خرابېږي زه یم چې دا مله یو څو وای که نه صبر ویم دا ګوپیان خو به زما جوی چې که نه منې که چې دې ګوپیان منې که چې تاسو ورځئ الله تعالی ښه وکړه راځه نه وې او تم څخه خو سهار به وختي ډیوټۍ له راځي پوه شوې په بنانه کور کې څنګه کوي که زما کور ته م یو قدم واخېستو که نه نو ښه به نه وي دا ګوپیان نه ده نه بیا زه ګوپیان یوسم ویم کوکو یم چې د ګوپي نوم راته والې که نه ما زغه مې خراب چې دې ګوپیانو خو زما خانه خرابه کړه د خدای خاطر وکړئ تاسو راځئ تاسو راځئ زه م په رخصه کښې کېنوم راځئ دا ګوپیان نه نیسم نه بیا وی دیخوا دې طرف ته به نه ځئ داسې ځئ نو داسې به راځئ داسې ځئ داسې دا خو ښه وه چې زه سچو صاحب له ورغلم کینې نن به مې د مور او پلار په حوالات کښې شپه وه او دغه خو لا پرېږده خو په اکسونو کښې بي پرچې کټ کړې وه که نه نو بیا خو دغه مه کوه خورې په دې بډاډالالا باندې به زه داسې سر وګرځوم داسې به پې سر وګرځوم که نه چې دې به مې یاد ساتي خو باجي زما یو خبره ده څه خبره داسې کار دی که نه چې زما دا عمر باقي د زلمیتوب نه وتونکی دی نو یو جینۍ مې ډېره خوښه ده که وادم را دی وکړو څوک ده مشکڼه نوم یې دی مشکڼه او کور یې ما لیدلی دی بیا ته رسې کار وکړې چې څه وخت مونږ ته کور وښایه زه د اجې بیبي به وکړه ورشو ته رسې کار وکړه چې فلحال ځم هسې نه کوه قیامت راغی نو دا خبره دې م ښه وکړه خو رښتیا خورې ګورې لږ زر ورشي هسې نه بل څوک پېچا پټه نه شي زما ډېره خوښه ده ټیک ده ټیک ده یم ته اوس ځم اجازت دی سلام علیکم زه پسې مودې پسې ورې موږ ته ثابته تاڼه پرېښې ده ټوله ورځې مې چوټي وکړه ستا دپاره او ته داسې بېغمه روان یې ما ته به شه یې ونې نور مې پلار ته ویمه خو ته د ځوانۍ نه د ګیدړان او میلوګان لوګی شه زه سړی نه یم داړوی زلمی یم وای وای څه به داړوله وای نو ښه درته پته ده چې زه تا سره د کلي د چرګو خبرې نه کوم او نه دنه د چرګو هګۍ اخلم تا سره زه یو دوه شرعي خبرې کوم کوه کوه وای نو دا زه درته څه ویم او دا ته راته څه لکه د زړې ګډې خاندې زه خبره کوه پلار ته ګولۍ راوړمه ویم دا راته ووایه چې تا پلار ته ووي او که نه چې ګلپشان د راتلونکي وخت پولیس افسر راسره وعده کوي او نو ایمان دې نصیب شه پلار مبارک دې څه وي دا څه اسمان ته ګورې باران را روان دی وای ښه وته ما ته په شره ډولۍ کښې کښېنې نو ګینې مور او پلار در واستومې او زه ما چې پلار له ګولۍ راوړم وای ته پلار دې د ګولو نه لوګی شه هغه ورځ به کلی چې ستا ډولۍ وړاندې او زه درپسې منډې وم بس لاړل که نه مازغه مې څنګه خورې کور ته به تلي که نه دا هر څه ستا د لاسه وشو ښه تر اوسه پورې کوم زه خپل خواښې څخه چالان کړي دي چې تا داسې وکړو دا خو ښه وه چې ما سچو صاحب خبر کړو مازغه رانه مه خرابو شل ځل مې پوه کړې چې افسرانو سره خوله مه وه مه وه خو ته پوه نه شوې یاره چې سفا شي که نه ټیک ده نه اکسپلنیشن کانکوم پرېږدم دې نو چې داسې کوم قانون دی چې یو ماتخته خپل افسر خاوند سره خوله به وي زمکیانوم بیا لاو تندرته پرېوته بیا بابا
خمار اکثر گیر نو لئی نو کور تا بتلئی کنه واپس دلتا ولی راغ لئی یشتا پانچه شا نماوی نا وقت ده شپا بدل تا وکو ازم خپل سه ده آو آو بلکل تا پلار کور ده ده آو تاسو دلتا گینی و زدر لٹیکسی راولم بس کی کنم بس کی کنم د خدای خاطر کوي د خدای خاطر کوي ما ګوپی کوي کنه ما معاف کوي کنه زسمو ګوپی زنه را وایم خلام دادا په ګوپی ګوپی کا کیک سي زنه را وله ما دادی نن تاسو په یو نه پويګي بڑا ډا درته خه معلوم دي خو چې درته وی چکور ته زی خطلې بکنه نو لورې ګوپیان مړاوي کې ځکاندا راکه دا ګوپیانو کانسٹیبل شمیم تاواز کا نو ته دې کو پیانو زلا سم زما سوسی ګورا الو جی سر جی سر جی اوس درا کوم جی جی اوکے جی ها ته دا شو کچه کانسٹیبل شمیم راشی کنا نارې دوا چې مرزما کچلو ته پوسی دوه دې کانسٹیبل نن تاسو سره کی زما شرسه وخته پښه جی سر جی سر زه تاسو ښکارم او تاسو سلوټ دی ولې ونکو سلوټ وکړه جی ورشا یو ګلاس اوپر اوره جی سر کار ته زما دا افسرانو پته نشته ګوپی افسران له سره دات ورکړي تاسو کا ادب نه خوده ګم چې ګوپی سره څنګه داس کې نيسي ګوپی ګلاس درته یا دوم ګلاس ټیک ګلاس لاس کې راک ټیک ترسي ترسي اتاو سکاتو یې څه څو څه وچا مولسه وچا ا کټرو ته د دې خلکو ځان ماسوې جی کچلو تا ملزم بوزا خو په ډېر احتیاط کچلو تا بوزا او تاسو وګورئ چې دوه نورې کانسټیبلانو مې ځان سره بوزي ماسوې جی دوه کانسټیبلان مې ځان سره بوزا زبې نه بوزم ته وای ځان سره بوزي جی جی زبې بوزم چټک سلوټ وکړه او فورن ملزم کچلو تا ورځو جی سر او درې کټه تا زما ته اف سره پټه ولګي ته کې خو نو بچې
دا ته ویا چې څوک تا داجی کور ما لیدلی دی که نه باقي ټوله خبره هم ختمه شوې ده بس تاسو ما له وغواړئ نور هغې زما د ځوانۍ صفت پلار ته کړی دی زویزه چلی زویزه خو ویمه چې خور کره به دې لاړ شو یو شپه به مرکره وکړو او سلا مشوره به مرسره وکړو چې هغه څه وی بیبی باجی سره مې خبره کړې ده هغه هم ډېره خوشحاله شوه زویه زه ویمه که شمیم دود کړه یو شپې لتلی وی که نه نو شپه به م کړې وې لور به مې هم لیدلې وه او یو څه کړې چرګ به مې هم تپخلیلې وې چې له خشم که نه اینه در سال میده داجی چرګ به دې باندې زه وخورمه خو تاسو زما رشتې ده خو لاړ شئ که نه پرتیک ده خیر دی سوچ به پرې وکړمه نو ډېر کې د سوچ لاسته خبره ده زما کوم داسې په درو زامن دي زما خو دا اکي یو نیاز بین زوی مې دی اکي یو ډکې دی د دې رشتې نه به خامخا ورځي دا سمه صاحب مبارک شه زما خلې پرموشن مې وشو نه صاحب کانسټیبل چې وینم نه ستاسو کور ودانې اواو د دې ځای نه بدلغه کنه یا الله شکر دې پروردګار ایله د کوپیانو نه خلاصم اوس په وته پټولګي چې د سیر کوفي نه څونه روټه فخیږي ارو وخت به راته خلاواله ارو وخت به راته خلاواله کم از کم زما د طاقت اندازه به وته ورڅ شي کافي نه صاحب په شمیم باجي په کچرو کې ډزې وشوې مرزې به یې دې خلاصوله په کچرو کې ډز وشوې نو بیا دا چې په ډېر بازارۍ باندې شمیم باجي دواړه مسلمان ګرفتار کړل سره د اصلي سره د اصلي داسې رښتیا وي صاحب بیا دې مبارک شه پاڅئ ځئ پاڅئ ځئ زه مخې نه خوښ یم چې کوم بازارۍ مال کول فکر وکړه کانسټیبل شمیم وکړه دا خو به اوس هغې له فرموشن هم میلو کړي یا پروردگارا چې دا خبره دروغ را بولاله مینا چې دروغ وي او که چېرې رښتیا هم وي که نه یا الله دا پرموشن اومکې ناسه وی بچې زه رښتیا ویم مورې شمیم بایي خو مې ډېره بادره وخته که نه اخی لور دا څه عادت بادره وخته دخل دا خبرې ټول عمر یې بې خوړې څه دي گوپیان بچه بیا تم گوپیان رو جاتو بزد که چه بادل شی نه ده ولی که نور گوپیان او خورم ازان لخودی پی مارگردو نو بانت کو کلی ده تو ده اخواری که زن ستا پشند شما یه سریا ده خبر پریده را چون باره که لور کار لار شو رشیا مور یا گوپیان خو پراتی دی کنن آو بچه او مک کشن شافیم بیکی پراتی دی آو کنن نو تش لاس رو نشد یک نزویا بیا و میزون وی چون باره که لم راخلی آو تش لاس راخلی بلکل دا شای خبره ده دادا خبره اکانا ها اوکی سلام علیکم رازی انسپکتر شمی پلیز
انسپکټر شمیم مونږ ټول چې دې پولیس محکمه کې بدلی شوی وو د دې لپاره چې مونږ د عوامو د یو سلوټ انسپکټر شمیم ته موقع اره کې دا ستا کور ودانې ده خو دې وخت کې ستا افسره ده خبردار بډاډا ستا مبارک شه جی صاحب ایس پی صاحب اډر کړی دی چې پس له دینه بعد انسپکټر شمیم سره ډیوټي کوي جی او جی دا سیب اڈر کڑے دے چت بدے انسپکٹر شمیم دا ہینڈل لاندے کار کی آزاد آزاد وی دا خو تالے تا کور لگی دے دے تالے تا کور نہ دے لگی دے کور تا تالے لگی دے دے نا بھی ڈیوٹی نا نہیں راہ گلے آو نا بھی راہ گلے نو ڈیوٹی دا گا دا سی کنا ما خویلی چیل از دا خرمی پاس دا گوپیان نخل کرده یوزده با دا دا سرا خوزا چی خرمانا ما خام چی ما خام بیو سر اخلو کی نا دا مخ پل زیده کی نا کاسکی و شنیم ستم رو بادری خونه وکری چی مخ سره و تا بیر دکلو نوله بود اما ما ځان وجلې تمره د پادرای کارنامې نکړې تمره خی خی سربې سربې کارنامې او کتې سر خړې پیتې نه یې راغره ده اسنی جلې سیر سلام علیکم زرته نه پاتې و یا لکه نم خو ډېر خوشحاله خورد خورد انسپکټر اتمنو لالا ولدارا ورنزا خوله دې نه دا خوله دې په واکه کې شل سره ورته ویلي چې ما ته لالا مه وایه مه وایه زه لالا نه یم زه هوښیار سړی یم څه که خو راته کومک دادې دا ټیرونه به وویل ځان پوه کړه نو ځکه خو لالا یې کنه زما دومره خوله دې په واکه کا که ستا خلاف به پورې زه شکایت وکړم زه به انسپکټرې باجي ته ووایم وایي دلته مې قسمت خراب دی دلته مې قسمت خراب دی چې دلته شمیم افسره شو زه یې ما تا شما دې تا وکړلې پس مونږ نه معاف وکړو خدای خاطر وکړه ګورې دا څه له فکر کې زه ولا باندې دا یو د دې ډاک باندې نه سم ستاپن تر کې شي ګولې نه وځه ته ولګي تاسو مونږ دې مخو کې ته خو دې وکړو ته مونږ خدای دې چې ته موږ ځانو پورت دې جوړ دې ستاد دې شکل نه نه تاسو کار نه مکړی دا تر اوسه ګورې تر اوسه ګورې دا ته یو کیلو لږه ته لګې دې واځه مخه ځان شو کړل الحمدلله پیتا خوشتا پیتا شتا زم زم اجه ټکه وخت اوسه نه لاره تاورو تاورو ارته مونږ نه وک چې په خپل کور کې راځي دغه پولیس والا دي اول به دې تر کې کې مونږ خاورې تر کې وکړه کې غور نه مرا تر کې باجی می سنت پکتر چې وچی ساګ دي شلې وړي بچه مونگا دلون بالاکا را خیلیو کنه گوپیانم در روزون بالاکسا وی وی چه ده گوپیانو دانوم وارم کنه نفذرمی اور بلشی اور یا الله ما فرد دی گوپیانو نکل خلاصه بچه گوپیان دی خسیده کنه زکا همه دلون بالاکای که روره
د دې نه وړاندې چې زما غوسه سر ته وخېږي او د دې مالک سپي در پچېږم د دې ځای نه خفیس فکوي تی زه یې درته وایم ځی لې په خیر راغې دیدم بعدک دیشم بعدکه داخلی و گفتیان هم داره روی خوش خمسرش بده خیلی خمسره خدا ایمو بخوا حوالداره خدا ایس نام دیده حوالدار برادر خان بکلمی خوده ما تا دووه چیز استاسی افسره تا سلوت ولی اونو کو غلطی دیدانه اوشتا بس تا سره خو زه باقي خبرې سبا دفتر کې کوم تر څو کارو کې چې لا ګټ کلا خو زما د مور او پلار خو په عزت دم نه بوزه ډیر بدتمیزه تا ته چوچا د مشرانو ادب کول نه دی پوهېږي ځای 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 خدای شکر دې چې زما لور دی افسر اګه انسپکټر صاحب سدي ما وچ دا ګوپیان شریفان کوم ځای کې کېدما تم زما په دې سری کېدا تا ته دم پته نشته چې ګوپیان خلک کوم ځای دي خطا شو مګي دا ورته خانه کې وکېدما ځګه لکه خبره دا جی اوس ما ځخره تا تم جی کوم د پاتې ته په خېکا او چې ګټه ما سره څه کاسا بالکل کی بالکل وای نه دی ورځ دا نو کړ ته چایم تم کړتي مکه وا لا شو خې مزیدار چې ولې پټوري کبس تا تا کڅو ګیو راځه چې مخوري راځه راځي پیزاده بچا دا ګوپیانو دا زونه خبر چې وکنه بس که کنه بس که کنه دا خنده دی نور لگه بنده که کنه که دا خپل مستقبل پا باره کسا منصوبه بندی و کو کنه بس که کنه بس که کنه دا خنده دی نور لگه بنده که کنه که دا خپل مستقبل پا باره کسا منصوبه بندی و کو کنه دواده نورندی خود دیر خندی خود دواده نفس پر مرات داشت پرده که خلا خندی و کنه تهی پیخی برات که اون پدی خنده خو میخواه شوی کنه یعنی نور خوسم را پیریان و نیخ کرد دواده چش دوی؟ اوی دواده نفیجنی نه ده شوی نو چستا ده مور و پلار وعده و نو تکم جوی زترور کریمم نو ولی تا تیه ده وعده نو ویلی سو یا خدای ده پا من سچلو شو ده تخکاری ده او سزی نستا سر پا من و شو خم ده خنده وزی مون لیوانی کی بس مره لندم ده او بدم ده و نارسه با پسر کی بس ده وعده بسم ده وعده او نو ده دیگونو نخو خبره او تیده وریجی با پس لدینا صرف با عجبگر کی وینی او غوری با صرف ده مالش ده پر اغسطه خوراک لنا او پاتی شوره نو دا اوڑه که دی دکلی مارانو پا دکلو نمگل کنا نو دا با پامونگ دونه نگرانه دل دا عذاب با پامونگ نراد واده با کلکو مورو پلار می سره ده گوپیانو پا دوره تلی دی چه سنگه واپس رایشی مخی سره در لیگم پا ما خپلم تعدیده هست اینه که پا وادم تکسو لگی غرق بشو زمکور تا لار می رایاد شوه پرونیم کوی تا توب کریم او خلکو پا رسول رو خو او خلکی چینده خوا از اینه چینه نیم توب کریم زمان مال هم داشتی لیوانه خده خده که ده اتانو دنداسه ولی روڑه من با پی خوش آده با دیست پایی گیرد که قوله ده بنگلی نشم روڑه حوالدار بڑا ده سشو جی لانه در آغلی لانه در آغلیو چراشی نور تو هیڅ مېډم دوغړی ډېر خدای جی
ماته تا وایا چې ته ډیوټي کې او کنا جی کوم اسې انسپکټر شبیم وایا جی سر انسپکټر شبیم نو چې تا ځان لا سحر ناشتا جوړو لا نو خیر دې مال په دې من جوړ کړی و زبم ما خوشاله شوی ما تا خپل رنگ ته کتلې دي زستا سره ما ستا ماته ته نیمه چې تا له ناشتا جوړو بالکل بالکل بجام فرمائی مورا بس لدینه کو لیٹ راغ لے کنا نو بیا زما تا تا ضرورت نشتا سیدھا بری چترال تا بدل کم جی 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 ٹھیک ہے جی جا جا خپل دفتر تا او چی کم زنانم راغ لے افایار لکلو دا پارا داغی افایار لکا او مالی دل تروڑا ٹھیک تا جی سر جی میڈم آیا خود دے خبر چا بلتی کرے سب تا دلا سو خزن دوست بیمول راغلو بدل رہنا آخری بدل کانسٹیبل نو سہر وقت ہی پاس ہولم اس ٹیم اس طرح ڈیوٹی لگی دلی دا نو دادے پٹ رہنا دلی دا فری دچی ہوئی دے لیٹ سی او بیا وته زه خبر یو کوم زه څه مرچوم خو نه یم فارسه باندې پوهېږم څه دې بډاډا ادا ځان نه دې څه جوړ کړې دي ارا ټوپیا سودا سي پسرای اخر هیډ کانسټیبل دی دا جی پېما چې راتل باندې سپو را پارکم ولاره کې تو تری پاتې کړی و خیر وای سوې ډیر جی د انسپکټر شبیم نا په پټ راغلی ما تاسو ته جی ولا فریاد کوم جی سدي ډیر جی ما خو د انسپکټر شبیم نا بدل کړی خزه مې لدی خو چې د کله نه انسپکټر شبیم دا کنه نو زه زنه راته کی خبرې کوي او مې زه کورسم راته نور دا جوړې دي په هرمو کارنامہ انسپکٹر نہ سنگوپیانوی تماشا لاندے
لاندې کینم نسکه ګاټ کې کینې وین کا زړه مې وای چې سر چې ست په فو کې کینم بیا ما زما په سره یې سپېټل له ټوغلي خوري سم دا خزوم مې ده ها زکه خمه ده لا ګوپیان اورې دي وین چې د ګوپیان نونو واخلین نو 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 سو وایا چې نور ته وایم نو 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 زړه مې خوشاله شي دا کسي بچې زه چې کلم نه ازما کړه نو ګوپیان دا له خامه خان ځان ته راوړم تاسو ته دې ګوپیان نه نوړې دا زړه مې وای چې ټوله چې ګوړه سو بازار ته ګوزم او آیس کریم ته خرم دا راته ته سړی کوی مو نه دې یو چې یو غنډې راځه یکا په خپل راځه یو کا خپې مې خوګيږي او ولې نه خپې خو دا له خامخه زور کوم زما خو د سر کولی کوم مولا دی سو هات له ګوت لیکي دی د کوپیانو نه فلاش شو پرارا دا سې کارو ته کیچن ته ورشه خو مزداري شي جوړې کا او ور سره شامي کباب تیار راځه مو اخا بچي اسا سر چین دم خو اسا خپې راځه کا کوم دي دي درته نه دي زما خبر و په دې بره علاقې په یو کور باندې حمله کړي او ډاکا وبې ورته تدا شو چې هر څومره سپایان سره بوزي بوزا په کتو ډاکا پان گرفتار کړ سیو د امیا په فتا سره زما په وازي گرفتار کوم ولې زته کانسټیبل شوینا په کمزورې وځه ستاسو دوه فکر چې هغه زنانا ځاګتا او ته دا کومه گرفتارولې چې نیوې شي نو په ما سره شلاته راځي وته چې زه نه کوم گرفتارولې اوکي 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 ته ورځه یا سپ ما دا خبر کوله کنه چې سما وګورې د تریو ګلو شفارس کوي دي چې له ګروپ دا باندې په شوم باندې لکسیاچ زه کار وخت را باندې ورونه چې کنه چې درې ګلونه راټولې کنه یله زما انډر کې کار کوي نو موږ هم خوشاله یو او ټول هم جوړي دي اگر یو موږ خو خپل کوشش کوو کی قسمت دې پر دې اوبه دا به څوک دې موږ دې ساته شو موږ ته دا نه دي چې هغه ته هغه دې بد پته وو نو موږ راغلی یو نو ته خدمت وکړې ته راغلې ای الله دې خوش طبیعت سره دې خی خینا وی دا ولې رورا دې دې ولې والو سپګه مې دا کولا یو دوا به کو نو دوا ما ته کې که سپګه ته کې پلاړه سپګه ته کوم وتی ما ما نس ای دا خدې لې ول خالي ودا خان دې دې کا پښه کده ما دې خان دا وا سپګه نه نه دا مال وځه زمبا مينې ته وایې که ستامې نه تاکو نه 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 ولا دا څه کې دې یاره دا څه کې خو دې نه پوزې نه ولې دا څه کې دې دا پکې تا کارو هغه دا ستا دا مړ ځان ځان دې سم دې دا څه کې دا کب ته دې دا څه لګې دې خجو په مخ کې دا غلا ټوکی دې ټوکی دې دا چا دې کنه دا کب کوم دې لا کو دې کنه خدای ستا
مونږ دا غدي یو ستا د لور رښتیا کنه زوی دپاره غوایم نو نیټه به راکړې او لور به دې واده وتخیله ټیک ده واده کهکنواده کوم مبارک مې سهمه ډېر ښه سړی دی پیمان نه نه والله کرانه چې له لاړ شي مونږ بهنه لاړ شو بس مونږ ته ځای که نه که نه ځای که نه او نه که نه چېرې باندې وې نه چې بیا لاړ شو مټۍ به مسه ځای که نه کوتک لاړم ځای که نه شمیم ورزی پا کور که پر لین کنم و تا خودی نبختی چی دوتای نراجی نو وردی سر خوری خو بدل که کنم نو بدلی نو بدلی مره کل خو با دو کشی کنم کل خو با تو کپری واچه کنم بیا خو باز ما افسر نی کنم بیا خو باز ما خزه کنم بیم دزلی دا تاو بزر باندی و پاسم پیدم دینا پرارم جی جی دسی کار وو کی چې سبب سحر وختي پاسي زما د پاسي دونه مخ کی چې تا ناشته تیار کړی جی میډم بالکل بالکل خما یو ارس د کول وای وای سدی سب زما د شپې ډیوټي لګولې ده یو دوه ټاکون پر نیسم نو مل کی دې چې نو وخت شي راولې کنه نو خیر دې زل ناشته په خپل تیار کړو ته ډاپا ورما او وکوري کخېلې تا خو یو ستوري لګولی دي کنه خو ما ته وینځ شال نه تا دا کوم اجازه کړی خیر کنه درې ستوري و راته دګی کخې تماشا کوا دا ته وویم کخې ګورو با خو فل حال ته زما ما ته دي ټیک شو مړی ګورو کخې یو ځل ما ته دا درې ستوري ولګی کنه نو بیا و د خیره لکه د سپی له نوره نه لوکې کېږي جسر او جسر به دې جوړ کړي او زه به یم خاطرې که خاطرې که خو بس درې ستوري درې ستوري الله درې ستوري دا ټولې بدلې به د نه اخلم که خیر زما بهادر ته وګوره دې وکړې ته ګلونو ته وګوره ویم تا به د خیره داسې درله ډکوم داسې به یې درله ډکوم لکه څنګه چې دا بوټي د ګلونو نه ډک دي منې او که نه منې منم ویم دوه ډاکوان مې درله لکه د پیشو په دې یو لاس کې نیولې په یو لاس کې او زه تا نه دا ته غوس کړې ته وردي ولې نه ټولې سر زه بیا کانسټیبل شوم اوس خو به زما بادري خامه خامنی اتند شن ستنګ تیز سر ما معاف کړه بیا به داسې نه کوم څنګه ته معاف کړم هسه دې معاف کړم تا خو زه د خپل مور او پلار غلام کړم په ما به دې دغې چاپیانې کړې اوس ما ته ما معاف کړه ما معاف کړه بیا به داسې نه کوم توبه مې ده بیا به داسې نه کوم نه نه دومره په اسانه خو دې نه معاف کړم زه به تا داسې ځای ته بدلوم چې هلته به ته ما ته د سلوټونو په ځای سندرې وی که ته ما په سندرو معاف کړې نو بیا به ته ځای وخت لکه د نازي اقبال سندرې وایم ټیک دی که نه زه خو یم چې عمده اوس نه پرې ابتدا کوه ورته پرې
ها نو بیا نو بیا داتې د خټکو بوی را باندې ولګېدو زه پوه شوم چې مې ټاکوان ورته ناست یو خټکی خوري بس ور لاندې وتم دي اول خو مې د خټکو یو څو ګوزارونه وکړل بیا د هغې نفس ډېره لویه مالکه مې ورسره وکړه د هغې نفس مې ګېزوستار دی پڑھنے سیو دا واخلا ټاکون خو سیو سفارش به مې کوي چې دا وکي مې د ګلونو نه ډکه چي خیر بدل به مرسته غواړي که نه چي وکر دا ټیپان کا زه به ټاکوانو نه تپوس کوم او دوی به جواب را کوي چې دار سره کټ کوم دانه سوګره وسی سېبا ووخه تا کون خدای دې چې دا شین دې څنګه جوړ شو په دې فوینې شو ما سامن بل خان خاطر نو جادو رو کټو دیورار نه دا تا کون داسي ها شرم وکړ زه وو صف سران څه جواب ورکو هغه ته خو ما په فون ویلو چې هوندار په ډاډا دوه تا کون نه ولې او ډیر خطرناک تا کون نه ولې ګم سېل زړه خپل حیران چې دا شینتی څنګه د شپه خټې ورکې ززم او مشر سي تر رپورټ ورکو قسمت ته خپل د چارې د سم کړو هاوندار بډاډا دا د خرچا د اوسکار نه دی حسین وای وای کنه د خندان مې خېټه شنه شو کنه وای بډاډا لالا به مې د پروموشن پته مې امنس کې مې پیچ ډراګان گرفتار کې وای دا ولی ها دا ځکه چې زما خور په واده ده او باغی باندې ظلمونه کوي مړه ته دا خبره پریګه ده دا راته وایي چې دلته څنګه راغلی زما غوتا سره کوئی د نه شکانا او چا را ته ویل چې کوئی د نه پس دینې خپل څنګه سره نه ملاویږي نه دا ولی نه ملاویږي ها دا ځکه نه ملاویږي چې بد خبره ده کنه خو مړه خیر دې ته په عمل مکه وتره جمع ته ملاویږي ها بد خبره ده دا ځکه زما پلا زما مور سره نه ملاویږي وکه مکلی ستا مور خو وفات شوی ده کنه اے ما ته دا وې چې ما وکړ ډوله کې کینه چې کله دی وادي وادي صحیح یو دا نه بناوی جوړو چې دا وی نه جوړ کې نو بیا نور تی زم نیم خبر ته خو ما نه داسې ته پوسونه کې لکه چې ما سل ودونه کړی دا بقایې ته پوسونه وې دنیا نه وکي کې ژوندې رې دې را لستړې کو خان تا مړی خلیشا
دا غصہ دی پچا اکرا ویم دا انسپیکٹر شبیم مخی والاڑی چچی معافی غارم جی اے مون پیالا ہو مورو دا جی دوارا پخیر آر رہی شکر دے پیتے دے نوی کوزی شوی بڑا دا گوپیان تی واخلا Attention! Stand the Hik! Then a tani is the dharma. Oh, the rahi for the city, of course, another one. Get a soap in the gofian, the tea chain of wood in the yard. Daddy, I'm in the kitchen. Hello, man, it's a bit long. But hey, who can see you this yard canal? I'm going to find you in Passano. تما ته دوه یا چې تر دې ډېر راغلی او کدر ته خوبونه راغلی او زما په میز پروت دی شیبا بیګا مې اکسپریس شمیم سره تو تو مې مې راغلی راپورې خندل نو ستې مرور راغلی ما ولې خندل نو دې ته ټولې پیتې را کوش پی نو سونه لاګا شم نو پی پی تا زه ته کوله چې زه یو کار نامه کوم دا کار نامه بدل ها ایش لگان دی راو سو بدن ها که دی پیش پاو که باو آلات که تا سی کو بدا سرکی دو سر جی بس نورا تیو دی اسفی کده شمیم سر نکو زبا پا بیر واری باو سما گورا کس کار نماو کم جی تو مغل تو سا انسپیکٹر شمیم سر دان ایس پی سی بکم دی زبا سا بریده ما تزا خبر چې دې چا په پولیس کې بلتي کړې دي حجي بشه دې رازا رازا دا لیټ ولې راغلی دی د اسټو سیب افیس کې وګتوم ټول شپه مرزیمانو ما شو چیچلی ما ما تا ایڈر راگلی دی چیتا با فیل حال سما کورتی ڈیوٹی کے جی آو جی لارشا زما مور او پلار راگلی دی داوی بخا خدمتو کی او چی سواری آغا بارا پاکا کی ٹیک شو زا ورزا زا بی خاندو کو دا سه خو سما د دې کور نه سما تم خانه جوړ کړی دا ما چې ګمې راسي کنه دې مې راسي په ما ټول هغه پاتې یم ها وی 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 مولانو وی نو زه تا تا پټ وای چې دا تم تو دې زما په کور کې شروع کړی دا ها تا تا سم پټ نه خري تا تا وې وې ګل پشان زوی لا واده کو نو لګه خوشالي باندې کو نو خپل کور کې کټاګانې کوي کنه ارته ټوکړي باجه کا کوي کنه سما په کور کې ورې دم خانم شروع کړی دا تاسو موټر خانه خو نه دا هم دا کار یو خدای سما فزوتې نه کوپی دا د مخونه ما مخلوط په واسه د انتظار څخه ته دې مخونه رو واسه کنه نو دا خو نو وچې دې دې توفتونه نه دې رو نه څو خلاص په واسه کې دا دا نو بیا را تا وانه دې یا کوپی زیا وي وای کا دا
دائما تغوصا ستخيجين وطلب يختم سبينيكي فم يخطو يليك اما اذا اوزي كذا بس تعلنه وتبا ويوتاك لبدو اما اذا اوزا كان ناوخت دي دادي روه تما كان او قوبيان كمان قوبيان راكا كان دابا مزوم دا يوز اما او دا وعدو ينا بما توقو ها كان نو باس جزو كان او زا جزو نو باس تقو ناسي وي انا اغتاك ميشو زا جزو راضي
ಪಲಿ ರಂಗಲ್ಲ